همدغه غرساري د خړساري چې د ترخیږي د پنجابیانو تالیڅټي زمونږ د کوزې پښتونخوا پښتانه نه دي د خره دي. زه د تیرانه د ما پلار نیکه پیدایش کنه، خو په تیرا کې داسې ته څومره درد و شرم ده. په تیرا کې داسې شمشادین یخ کنډه ورته یی، زه درته نومونه مخلم چې هلته به ما خپله دغو بېوسه لاچارو مظلوم وله کمپاین کولو ایز ا نرس. نو زه به تلم، قسم ده چې عمله ښځه چې عمل وي پریګننټ وي هغه به یې په کټ کې واچوله او څومره سخت شرم ده، په پړو به یې وتړله او د هغه میدان نه به یې کوزه غرونه هغه نه به یې میدان نه په غرونو سړو به راخېجوله چې بیا به په روډ باندې ودرېدو. په تیرا کې د فتنة الپنجاب تیرا لوټ کېدو له دا ځمکه د پښتانه ته عزت هم ورکړي. دا ځمکه کې د پنجابي ګرځي ته څنګه دا ځمکه دوی ته پرېږدي؟ دا خو ننګ دی موږ لپاره، دا خو شرم دی موږ لپاره. موږ باید دوی پرېږدو. دا نن ورځ د انقلاب ورځ ده. نن باید موږ د لوی افغانستان انقلاب ناره اواز شروع کړو. او دا چې اواز شروع کړي دغه ادارې دومره زورورې نه دي چې زموږ مقابل ودرېږي. ملت زورور ده. موږ که تاسو ګلزار صاحب وروره موږ دغه ته همدا وایو چې ګورې پاکستان هسې وروره د دغه په غاړه ده، د ګور له یوې خوا سیندیانو پسې راخیستې ده، له بله خوا پنجابیانو پسې راخیستې ده، له بلې خوا ټي ټي پي پسې راخیستې ده. تر ځای ورباندې غر وهئ. دغه یې وخت ده. دا تر ټولو بهترینه فرصت ستاسې په لاس راغلی ده، ځکه چې پاکستان اوس فعال د ذوب کې ده. پاکستان وروره داسې یو انزوا ته تللی داسې وروره هغه خلکو چې پیسې ورکړي هغه پیسې ځینې غواړي، سیندیان ورته پورته سوي دي، وروره بلوچان ورته پورته سوي دي، په داخل کې 2 میلیونه نور مشکلات لري. دغه یې وخت وروره، دغه یې شپې دي وروره ورباندې پورته سه ورته وایي چې تا څه کوم، ته لا اوس هم په ما باندې حاکمیت لري، ته لا اوس هم ته هېڅ شی، کوم غیرت لري، کوم تاریخ لري، کوم وجدان لري، په تا کې هېڅ شی. خو چې دا زه دا یسمه ته هېڅ هم نه یې. ما خو مخکې هم درته ویل چې وروره ایټوم بم د پښتون درته جوړ کړی ده، ورلډ کپ د موږ دا وطن دی، دغو خلکو مخوا بدېږي، دا خپل اړو وزر بولو. په دا اساس باندې موږ لږ انډیواله داسې دغه ځو توند ځو. نو ډېره مننه، زه غوږ یم تاسو ته. مننه بارګ صاحب، مننه. نفیسه خورې دا راغلی دی، دی ته به وخت ورکړو، د بل ځل هم ونه غږېدو. مهرباني وکړه. سلامونه ټولو ته، هیله ده چې روغ جوړ به اوسېږئ. ډېره مننه کور مو ودان. کله چې د پښتون د لوی افغانستان نوم اورم یو ښایسته تصویر مې مخې ته ودرېږي، خو چې کله اعمالو ته ګورم دا تصویر دانه دانه زری شي. لوی افغانستان پښتون دا یو لوی نوم دی. لږ ورته فکر وکړئ. دا خپله د پښتون لفظ چې دی دا دروند لفظ دی. که زه ځان ته پښتنه وایم دا یو ډېر دروند لفظ دی. صحیح ده؟ زه مخکې له دې نه چې اسلام راشي زه د اسلام په جامه باندې مکملا سمبالوم. صحیح ده؟ دا به راسره منئ، دا به هر څوک له ما سره مني، ځکه چې زما پښتنه خاوره زما پښتو همدومره درنده وه. خو دا ولې دا ځینې زونه سپکه کړله؟ ولې دا نه وانه شول؟ ولې یو پنجابی کولی شي چې په ما باندې لوبې وکړي، هم بره هم کوزه په ما لوبې وکړي؟ ولې زما په منځ کې دومره درزونه پراته دي چې زه خپل پښتون خور ورور ته څه نشم کولی؟ ولې د هغې طرف نه ماته څه نشي کولی؟ نن یو څوک راپاڅېږي خپل په هغه ژبه چې پښتو وایي وي چې زه شفاخانې لرم، زه مکتبونه لرم، زه هر څه لرم. ته څه لري؟ الان کې چې تا او زه سره جدا نه یو، په ما او تا باندې پنجابي لوبې کړي دي، دغه مکتب، دغه پانتون، دغه هر څه چې تا آباد کړي دي د همدغې په سر باندې معامله شوې ده، همدې پښتو په سر باندې معامله شوې ده. ځکه ته نن هیش عشرت کې، نن هم ته د هغې په ګوته باندې ګډېږي، نن هم ته هماغه جاسوسیان باندې اخته یې، هغه پنجابي په تا باندې لوبې کوي. اوس هم ستا هغه غیرت خرڅېږي، اوس هم پې معاملې کېږي، اوس هم ته همدغې پروژو نه لاس په لاس کېږي. ځکه خو ته هغه ستا په خبره هاسپیټل یې لرې، سکولونه لرې، ځکه خو یې لرې، ځکه چې تا غلامۍ ته سر ایښی دی.
که چیرته تا خپل غیرت ساتلی وی، که چیرته تا پښتو ساتلی وی، زه مطمئنه یم چې ته به او دا پښتانه چیرته هلته سهولتونه لري؟ پښتانه خو ورځ تر بلې وژل کېږي، هم بره هم کوزه، ټول وژل کېږي. ولې تاسې یې نه ګورئ؟ ولې دا ظلم په چا روان دی؟ زه ډېره شرمېږم. داسې خلک داسې پښتانه په میلیونونو پښتانه د هسپتال لپاره د لاره نه لري، سړک نشته ورته، دوی دروغ وایي. پوهېږم وزیرستان کې څه وضعیت دی، وزیرستان کې څه وضعیت دی، په نورو ځایونو کې څه وضعیت دی. هلته چې زموږ زګه پښتانه پراته دي، هلته چې هغوی پښتو نه ده خرڅه کړې، هلته بد حالت جوړ دی. ولې په دې باندې موږ نه پوهېږو؟ خو زه دا درته وایم چې دلته کې زه ته یوې بلې خبرې نه خبرم. همدغه غرساري د خرساري چې د ترخیږي دا د پنجابیانو تالیڅټي زمونږ د کوزې پښتونخوا پښتانه نه دي، د خره دي. زه د تیرانه د ما پلار نیکه پیدایش کنه، خو په تیرا کې داسې ته څومره درد و شرم ده. په تیرا کې داسې شمشادین یخ کنډه ورته یایي، زه درته نومونه مخلم چې هلته به ما خپله دغو بېوسه لاچارو مظلوم وله کمپاین کولو ایز ا نرس. نو زه به تلم، قسم ده چې عمله ښځه چې عمل وي پریګننټ وي، هغه به یې په کټ کې واچوله او څومره سخت شرم ده، په پړو به یې وتړله او د هغه میدان نه به یې کوزه غرونه، هغه نه به یې میدان نه په غرونو سړو به راخېجوله چې بیا به په روډ باندې ودرېدو. په تیرا کې د فتنة الپنجاب تیرا لوټ کېدو له روډ جوړ کړی، بیا به ډېر په مشکل ګاډی نیم راتله، نو هغه ښځه به یې پکې وړله چې ښځه به شفاخانې ته رسېده، به بچی په ګېډه کې یا به شهیده شوه. دغه بې غیرته، دغه بې وجدانه، دغه بې ناموسه راوخېږي چې زه خو شکل د پېښور کې پنټون نه لمه، زه خو هغه د شفاخانه لرم. تو نالت شه د تا په غیرهوړونې شه چې ته د خلکو له دروغو پټې په سترګو تړې. نو نصیب بچې ومې بخې بسته خبرې کا، زه یې تغویږ نیسم. هیله کوم. بالکل بالکل. کیسه هم دا ده، کیسه هم دا ده. ګورئ دلته تنها په پښتونخوا کې دا وضعیت نه دی روان. لږ یې د همدغې سوشل میډیا نه راقیس کړی. ښه همدې سوشل میډیا کې وګورئ څه وضعیت روان دی. دا تاسې اوس لاندې پوهېږم دا کمنټونه اګنور باید شي، ونه ویلی شي، خو بیا هم دا تاسې لاندې ونه کتل. هر هغه څوک چې په دې سوشل میډیا کې مثبت فعالیت ولري، هر هغه څوک چې حقیقتونه وایي، هر هغه څوک چې راشي د یو ملت درد بیان کړي او د ملت په درد باندې وخوړل شي، هغه به هیڅکله هم دلته په صحیح ډول باندې نه پاتې کېږي. ګوره دلته ته یو نارینه یې، زه تا ته څنګه پښتون ووایم؟ زه تا ته څنګه ووایم چې ته پښتون یې؟ ته راځې د یوې تورسرې په سر باندې ویډیو جوړوي، بیا یې پاکوي، بیا وایي چې د خاوند نوبت دی. خو جوړې کا، زر دانې جوړې کا، تا ته ټول مکمل واک دی. دغسې خلکو ته زه اصل پنجابي وایم. واقعیت پنجابیان همدا دي چې ناموس نه پیژني، همداسې خلک و چې عافیه یې خرڅه کړله، همداسې خلک و چې زموږ پښتني با عفته مېرمنې ترې نه فعالیت کولی شي او نه هم کولی شي چې هغه د پښتنو لپاره خاص خدمت وکړي. همداسې خرڅ کړي خلک دي، همداسې پروژیان خلک دي. ځکه زمونږ پښتانه په داسې یوه دوره کې ژوند کوي چې هغه بدوي دوره هم نه ده، هغه د تیږې دوره هم ورته نشو ویلی. باور وکړه چې د دغسې خلکو له لاسه موږ داسې یو، دغه خرڅ شوي خلکو له لاسه موږ داسې یو په بلا باندې اخته یو. هغه د پنجابیانو نه هم بدتر دي. هغه زری چې زموږ له کور نه وي، پنجابي خو لارې خبره ده، زری چې زموږ په خپل کور کې وي، ګلخان او پروژه‌یي خلک، موږ د همدغې خلکو نه تباه یو. همدغې خلکو موږ اخیستي یاستو، خرڅ کړي یاستو، په همدغې خلکو په خاطر باندې زموږ په سر بلاوي دي او تر ابده به اوسي، تر څو چې دغه زری له منځه لاړ نشي، دغه خلک اصلاح نشي. که اصلاح کېږي نه، چې پاک نشي، په یو صورت به نه پښتون
پرمختګ وکړي، نه به پښتون راویښ شي، نه به په اتفاق شي او نه به کله هم د پرمختګ مخ وګوري. دغه زرې چې له خپل کور نه اوسېږي، دا د خپل کور خاین چې اوسېږي، دغې تباهي به د پښتون په غاړه اوسېږي. زما اخرنۍ خبره همدا ده، ځکه چې موږ له خپلې لمنې اور اخیستی دی. پنجاب خو به ملامته کړو، په هر صورت به یې ملامت کړو، خو پنجاب دی، پنجابي دی، موږ به یې ملامته کړو. خو دا خپل ګلخان مې، خپل جاسوس مې، خپل په کور کې هغه نمک حرام می هغې باندې زه څه وکړم؟ هغه چې شته افغان دی ولې هغه ماته خیانت کوي، په هغې به څه وکړم؟ خبره دې وکړه او دې خبرې سوالونه په خپل ځای باندې پیدا وکړو. ګوره زویه، نن چې لوی افغانستان د لوی افغانستان ولس د خلکو د خندا، هغو خلکو د خندا شوله چې خپل وطن نه لري، مهاجر د هندوستان نه راغلي او بیا زمونږ دغه افغانان پښتانه دای ګلخانان کړو. او دې کې یو سوال ده بچی چې دا راځي چې کوم یو د کوزه ګلخان ګوري په لوی افغانستان باندې به ګزار کوي. زه درته یم چې ماته ته په پاکستان کې ګلخانانو کې داسې یو ساینسدان وښیه چې څوک خلا ته ختلی. زه یې درته ښیی شم چې په لوی افغانستان کې ختلی و. زه دې ته ښیی شم چې ماته ته په اوس هم چې دا یی چې زه په پېښور کې دا لرم ما لرم، ته ماته په پېښور کې وښیه چې د انګلیش کې ورته یی دا ټرین نه بس ټرمپ دا چلېده. آیا د تا په د پښتونخوا کې تا په پاکستان کې چلېدلی و؟ دغه د مونږه پښتانه چې دي بې عقله شو، بې شعوره شو، بې ضمیره شو. دغه نه اوسه پورې چې لوی افغانستان نه جوړېږي، زویه ویلې نه جوړېږي. مونږه اتحاد اتفاق نشته. مونږه خپل وطن له کار د زړه نه کړی نه ده. مونږه خپل ځان د پښتو د ټکیا یا د الفاظه پیژندلی نه ده. کلر دی هغه خو اسم د پنجاب د بننګې هغه پیښتلی ده، خو اوس هم مونږه د لوی افغانستان هغه د لوی بغیرو خلکو له ډېر احترام ډېر قدر لرو. او زه څوک یم زویه؟ زه څه پنجابی نه یم نه پاکستانی یم. زه د لوی افغانستان په کرښه په خاوره اوسم. موته عباسي نه دا زمونږ یوه خاوره، او زه ځان ته زما پلار نیکه کچېرې مونږه اول دا غلطۍ کړې چې مو حسب نسب شجره مو نه ده راوښکې، او کچېرې راوباسو د ځان نه دا سوال په خپله وکړو چې زه څوک یم؟ زه یم افغانه. زما پلار نیکه څوک و؟ زما هغه اوش پوش والا تاریخ څوک ده؟ هغه زما د لوی د افغانستان نه ده زویه. نو زه ځان ته څنګه ویم چې زه پاکستانی ویلې د ما پلار پاکستانی و، پنجابی و، که د ما مور وه، که د ما غور نیکه وه، دا خو ټول د لوی افغانستان افغانانو. نو پاکستان خو 100 کاله نه کېږي، 100 کاله یې نه کېږي چې راغلی. هغه خو 15 کاله د ما د نیکه نه وړکی ده، د ما د مور نه 10 کاله یا 20 کاله وړکی ده. نو زویه دغه د مطالعه پاکستان یا دغه بېغیرتوب دو په خوښ کړی ده، بېحیاتوب. هغه انسان د راوچتېږي، په لوی افغانستان د نیوکې کوي، په لوی افغانستان د پیغور ګزار کوي چې چا خپل ځان صفا او ننګیالی ساتلی. مننه. بالکل بالکل بیخي 100% در سره موافقه یم. بالکل. ښه، نو دلته به د نورو غله بچو له هم ټایم ورکړو. نفیسه بچې ته ورته وایه او دا هغه بالکل ساحل هم غلی بالکل دغه